اکثره هیوادوالو پوښتلی یم د ټولنیزو شبکو د لارې د تلیفون د لارې د ایمیل د لارې پوښتلی یم چې څنګه کولی شو خپل کاروبار ثبت او رجستر کړو. جوازونه په څو ډوله دي، څنګه کولی شو دا جواز واخلو، په یو جواز باندې څومره لګښت راځي، همدارنګه سکټوري جواز څنګه واخلو، د افغانستان مهم تجارتي او د پانګونې قوانین کوم دي. په کل کې نن غواړم چې تاسو ته د جواز د اخېستلو لارې چارې په منظم شکل وړاندې کړم. سلامونه، زه سیام پسرلی هڅونکی ویناوال او د کاروبار لارښود یم. درنو هیوادوالو، غواړم چې د جواز د اخیستلو مهم لارې چارې په 5 برخو تاسو ته تشریح کړم. لومړی برخه چې د جوازونو ډولونه او مهم جزئیات دي. دوهمه برخه د جواز د اخیستلو لپاره مهم ګامونه او اقدامات څه دي. دریمه مرحله د جواز د اخیستلو ټول لګښت او مصارف څو دي. څلورمه مرحله د جواز د اخیستلو څخه مخکې باید موږ کوم اقدامات وکړو. او پنځمه مرحله په افغانستان کې د جواز د اخیستلو او همدارنګه د پانګونې مهم قوانین او مقررات کوم دي. په دې موضوعاتو باندې تاسو ته مکمل او مفصل معلومات په دغه ویډیو کې وړاندې کوم. په لومړۍ برخه کې تاسو ته د جوازونو د ډولونو په اړه مکمل معلومات وړاندې کوم. تاسو وګورئ چې په افغانستان کې هر هغه څوک چې پانګونه کوي، هغه که داخلي وي که بهرنی وي، شرط دا دی چې باید د افغانستان د اساسي قانون په رڼا کې دوی باید د حکومت سره ثبت او رجستر شي. په عمومي توګه موږ په افغانستان کې 2 ډوله جوازونه لرو. لومړی انتفاعي جوازونه دي چې د پانګونې، سوداګرۍ او د کاروبار د پیلولو په موخه اخیستل کیږي. دوهم غیر انتفاعي جوازونه دي چې د غیر دولتي مؤسساتو لپاره، اتحادیو او انجمنونو لپاره ورکول کیږي. په دغه غیر انتفاعي جوازونو کې عموما اتحادیې دي، انجمنونه دي چې جواز که چیرې اتحادیه وي، انجمن وي، د عدلیې وزارت لخوا ورکول کیږي. که چیرې مؤسسه وي یا انجو وي، د اقتصاد وزارت لخوا دغه جوازونه ورکول کیږي. لومړی د سوداګرۍ، پانګونې او د کاروبار جواز تاسو ته تشریح کوم. پخوا جوازونه د مختلفو اداراتو لخوا ورکول کېده، ولې د وخت په تېرېدو سره د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونې په وړاندیز چې حکومت ته د خصوصي سکټور 11 لومړیتوبونه وړاندې کړه. په هغو لومړیتوبونو کې یو دا و چې د جوازونو یو واحد مرکز یا ون سټاپ شاپ جوړ شي. له نیکه مرغه د حکومت لخوا دا ومنل شو، د جوازونو یو واحد مرکز جوړ شو. اوس ټول جوازونه چې د کاروبار او پانګونې په برخه کې وي په یو مرکز کې ورکول کیږي. دوستانو دا باید په یاد ولرئ چې په انتفاعي جوازونو کې بیا هم 2 مرجع دي چې جواز ورکوي. یو هغه مرجع ده چې د افغانستان د تشبث د ثبت او معنوي ملکیت ادارې په نامه یادېږي، یا هم ACBRIP په نامه یادېږي، چې د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ یوه مهمه برخه ده چې په حضوري چمن کې موقعیت لري. بله برخه د افغانستان د ښاروالۍ د مراکزو لخوا لکه کسبګار، پیشاورانو، دکاندارانو او نورو ته ورکول کیږي. په ثبت مرکزي کې بیا 2 ډوله جواز ورکول کیږي. یو عمومي جواز دی، بل اختصاصي یا سکټوري جواز دی. عمومي جواز د عمومي فعالیتونو لپاره ورکول کیږي، لکه زه غواړم چې د ایونت مینجمنټ یو فعالیت شروع کړم، دا یو عمومي موضوع ده. زه کولی شم چې د ثبت مرکزي څخه یو جواز واخلم، یا واردات او صادرات کوم، تجارت کوم، یا هم یو مشورتي مرکز پرانیزم. دا ټول عمومي موضوعات دي. خو که چیرې خصوصي برخې ته ځئ یا اختصاصي برخې ته ځئ چې هلته تخصصي موضوعات رامنځته کیږي، دلته بیا دوهمه برخه ده چې سکټوري جواز نومیږي. دا ډیره مهمه ده. که چیرې تاسو په یو برخه یا په یو سکتور کې چې مشخص سکتور وي، مسلکي برخه وي او تاسو فعالیت کوئ، تاسو باید سکټوري جواز واخلئ. مثلا زه غواړم چې د صحت په برخه کې یو جواز واخلم، نو زه مجبور یم چې باید د عامه روغتیا له وزارت څخه یو جواز واخلم. یا مثلا د مالدارۍ په برخه کې زه غواړم پانګونه وکړم، نو باید یو اجازه نامه زه د زراعت او مالدارۍ له وزارت څخه واخلم. یا مثلا غواړم چې د قانون په برخه کې یو جواز واخلم، نو دلته ډیره مهمه ده چې لومړی قدم کې ماته د قانون وزارت اجازه راکړي. زه باید د هغوی اجازه نامه ځان سره ولرم، بیا ثبت مرکزي ته راشم او خپل جواز پروسس کړم. پخوا خلک ډیر ځورېدل او دغه جوازونو لپاره متعدد ځایونه وو، هر وزارت ته به دوستانو تلل راتلل. اوس دغه ټول جریانات
په یو مرکز چې هغه ثبت مرکزي کې دی ترسره کیږي، یعنی یو واحد مرکز جوړ شوی د ون سټاپ شاپ یا ثبت مرکزي تر عنوان لاندې چې دا ټول جوازونه په همدغه یو ځای کې پروسس کیږي. اکثر هیوادوال له منه دا پوښتي چې سکټوري جواز څنګه موږ واخلو، او دا سکټوري جواز دوی ته بیخي ګونګ وي. د سکټوري جوازونو په برخه کې زه تاسو ته 12 هغه ادارات در معرفي کوم چې تاسو کولی شئ خپل سکټوري جواز ترې واخلئ. په لومړی قدم کې که چیرې تاسو د بهرنیو اسعارو بلاک چین، بیټکوین، فورکس او یا هم په نورو پولي برخو کې یا د بانکونو په جوړولو برخو کې تاسو غواړئ چې پانګونه وکړئ، فعالیت پیل کړئ، نو تاسو مکلف یاستئ چې د افغانستان بانک څخه جواز ترلاسه کړئ. د خصوصي روغتونونو، کلینیکونو، درملتونونو او نورو فعالیتونو په برخه کې تاسو مکلف یاستئ چې جواز د عامې روغتیا له وزارت څخه واخلئ. د خصوصي ښوونځیو، کورسونو او تعلیمي مراکزو لپاره باید د پوهنې وزارت څخه جواز واخلئ. د فلم جوړولو، مطبوعاتي برخو او ادبي فعالیتونو، فرهنګي فعالیتونو برخه کې د اطلاعات فرهنګ وزارت لخوا جواز ترلاسه کولی شئ. د ترانسپورت او هوایي لیکو په برخه کې که چیرې فعالیت کوئ نو د ترانسپورت له وزارت څخه جواز واخلئ. د قانون او پټرولیم په برخه کې د قانون او پټرولیم وزارت جواز ورکوي. د زراعت او مالداري په برخه کې پانګونه مستقیما د کرنې وزارت لخوا تاسو ته جواز ورکول کیږي. د پوهنتونونو او همدارنګه د عالی تحصیلاتو او تعلیمي مؤسسو په برخه کې که چیرې تاسو فعالیت کوئ نو د لوړو زده کړو وزارت تاسو ته جواز ورکوي. د مخابراتو، ټکنالوژي، انټرنیټ، سایبري شرکتونو او نورو فعالیتونو په برخه کې تاسو ته د افغانستان د مخابراتو او ټکنالوژي وزارت لخوا جواز چې مشخصا د اترا ادارې لخوا درکول کیږي. اترا اداره په خپله د مخابراتو په وزارت کې موقعیت لري. د وارداتو او صادراتو په برخه کې تاسو ډیر سر و کار د ګمرکي اداراتو سره لرئ چې دا بیا د وزارت مالیې پورې تړلی. نو اکثر برخو کې تاسو ضرورت لرئ چې ځان د مالیې وزارت د ګمرکاتو له دفاترو سره ثبت او راجستر کړئ تر څو په آینده کې چې کله تاسو واردات او صادرات کوئ د ستونزو سره مخامخ نه شئ. په امنیتي برخو کې چې دا ډیره مهمه ده، هیوادوالو اکثره ملګري داسې فکر کوي چې موږ کولی چې په امنیتي برخو کې فعالیت وکړو او مستقیما جواز واخلو. پروسیجر دا ده چې تاسو باید د وزارت داخلي څخه لومړی اجازهنامه ولرئ. دا د سکټوري جوازونو په اړه مکمل معلومات چې تاسو سره مې شریک کړه. که چیرې تاسو په دغه برخه کوم نظر لرئ یا انتقاد لرئ او یا تاسو فکر کوئ چې کوم بله اداره هم شته چې هغوی سکټوري جواز صادروي، نو په کمنټ کې ولیکئ. زه حتما ګورم او د نورو هیوادوالو د معلومات لپاره به هم وي. زما په ذهن کې همدومره و چې تاسو سره مې شریک کړه. د جواز اخیستلو مهم ګامونه کوم دي؟ څو سټیپه لرو چې موږ وکولی شو تر څو یو جواز واخلو. زه تاسو ته 10 هغه سټیپونه در معرفي کوم چې تاسو کولی شئ چې دغه په اساس خپل جواز واخلئ. لومړی، هر کله چې تاسو کاروبار پیلوئ نو یو تحقیق وکړئ، پلټنه وکړئ چې کوم فعالیت او کاروبار تاسو پیلوئ. هر کله چې دا معلوم شو، مشخص شو، د هغه په اساس په دویم پړاو کې باید تاسو خپل د کاروبار لپاره نوم وټاکئ. نوم د کاروبار لپاره ډېر اهمیت لري. تاسو چې کله ثبت مرکزي ته ځئ نو باید حد اقل 10 الی 15 نومونه ځان سره ولرئ، ځکه چې په دغه ډیټابیس او سیستم کې د پخوا څخه ډېر نومونه ثبت او راجستر دي. کله چې تاسو ورته مراجعه کوئ نو اکثر نومونه په ډیټابیس کې وي، تاسو نشئ کولی چې په همغه نوم یا مشابه نوم جواز واخلئ. نو تاسو لپاره ډېره مهمه ده چې تاسو ډېر نومونه ځان سره واخلئ او دا نومونه په یاد ولرئ چې ستاسو د فعالیت سره سم نوم وي، ستاسو د فعالیت سره یو شان وي او دا نوم باید ستاسو فعالیت تشریح کړي چې تاسو په کوم برخو کې فعالیت کوئ. اکثره دوستان په دې کې ساوا کېږي، داسې یو نوم انتخابوي چې فعالیت یو شی وي، نوم یې بل شی وي. په دې باندې ډېر زیات دقت وکړئ. په دریمه برخه کې چې کله تاسو نوم وټاکه نو تاسو خپل د کاروبار لپاره یو حقوقي سټرکچر برابر کړئ، یو جوړښت برابر کړئ چې تاسو دا په انفرادي شکل پر مخ وړئ. تاسو شراکت کوئ، که شراکت کوئ ستاسو رئیس به څوک وي، معاون به څوک وي، یا څو کسب د کې په دغه برخه کې پانګونه کوي. دا هغه مهم موضوعات دي چې تاسو باید په نظر کې ونیسئ. کله چې تاسو سټرکچر هم پیدا کړه نو بیا د خپل د کاروبار لپاره یو ځای هم وټاکئ.
موقعیت ډیره مهمه ده. تاسو چې کله ثبت مرکزي ته مراجعه کوئ تاسو نه د موقعیت پروف یا سند غواړي چې تاسو په کوم ځای کې فعالیت کوئ او تاسو مرکز چیرته دی، ادرس کوم دی. دغه هغه معلومات چې تاسو هرومرو له ځان سره ولرئ. په 5مه برخه کې ډیره مهمه ده چې تاسو د معلوماتو او ارتباطاتو برخه کې یو شخص ځان سره ولرئ. دا شخص چې د ثبت مرکزي سره یا د دولت سره په تماس کې وي او همیشه ستاسو چارې پر مخ وړي. 6مه برخه ډیره مهمه برخه ده. په دغه برخه کې کله چې تاسو مراجعه کوئ نو دغه لاندې اسناد له ځان سره ولرئ. ګوره دا ټول اسنادونه تقریبا 11 اسناد دي چې دا مشخص باید له تاسو سره وي. که چیرې دغه اسنادونو څخه یو هم نه وي تاسو نشئ کولی چې جواز واخلئ. په لومړی قدم کې مثلا هغه نومونه دي چې ما تاسو ته ویل. ستاسو د تشبث او کار دپاره نوم مهم دی. دوم ستاسو د شریکانو عمر دی چې دوی باید د 18 کالو څخه پورته وي. یعنی 15 کلن، 14 کلن او 18 کلن خلک یا کسان نسی کولی چې کاروبار پیل کړي. په افغانستان کې د اساسي قانون له مخې هر هغه څوک چې د 18 کالونو عمر پوره کړی وي دوی کولی شي چې کاروبار وکړي. نو د تذکرې پر اساس چې کوم عمر دوی ته تثبیت شوی وي ثبت مرکزي ته قابل د اعتبار دی. 3مه برخه ستاسو د شریکانو نومونه دي. دا نومونه باید د تذکرې او د پاسپورت په اساس ولیکل سي، یعنی هغه سره مشابه وي. که چیرې کوم غلطي وي یا نومونه په پاسپورت کې یو رقم وي او په جواز کې بل رقم وي او یا هم په تذکره کې یو رقم وي او په جواز کې بل رقم وي، بیا په آینده کې د ډېرو جدي ستونزو سره تاسو مخامخ کیږئ. 4مه ستاسو دفتر دقیق ادرس او موقعیت دی چې تاسو باید یا د کور قباله ولرئ او یا هم د راهنما څخه یو سند ولرئ چې ستاسو مرکز یا دفتر په دغه ځای کې موقعیت لري. که چیرې دا له تاسو سره نه وي نو تاسو نشئ کولی چې جواز واخلئ. دا ډېر مهم شرط دی. په 5مه برخه کې ستاسو اصلي اسنادونه دي. مثلا ستاسو ټاین دی، ستاسو د زده کړې مکمل اسنادونه دي او ورته نور مهم سندونه دي چې له تاسو سره باید وي او د جواز د اخیستلو په وخت کې ورته ضرورت احساسیږي. مشخصا که چیرې تاسو سکټوري جواز اخلئ نو دلته بیا ستاسو د زده کړې او بیا هم تحصیلي اسناد ډېر مهم دی پکارېږي او تاسو باید ځان سره ولرئ. د شرکت اساسنامه بله برخه ده چې دا په 6مه برخه کې راځي. په 6مه برخه کې ستاسو د شرکت اساسنامه باید معلوم وي. تاسو باید ځان سره ولرئ. دا اساسنامه خپل د ثبت مرکزي لخوا تاسو درکول کیږي. تاسو هغه اخلئ، ډکوئ، خپل د شریکانو نومونه پکې لیکئ، د شریکانو سهام پکې معلومیږي چې کوم شریک څومره سهم لري. دا ټول مکمل معلومات په اساسنامه کې ځای په ځای کیږي. دا اساسنامه بیا ثبت مرکزي سره ثبتیږي. په 9مه برخه کې ستاسو انځورونه دي. هر یو شخص چې په جواز کې راځي او همدارنګه ارتباطي شخص د دوی باید 4 قطعي انځورونه له تاسو سره وي. په 8مه برخه کې که چیرې ستاسو فعالیت په سکټوري برخه کې وي نو تاسو باید سکټوري جواز له ځان سره ولرئ. 9مه او 10مه ډیره مهمه ده چې پخوا دا ډول شرایط هیڅ نه وو ولې په دې وروستیو کې دا شرایط وضع شوي دي. مثلا په 9مه برخه کې که چیرې تاسو انفرادي جواز اخلئ ستاسو په اکاونټ کې باید د 15 لکو افغانیو په اندازه پیسې وي. که چیرې تاسو د پارتنرشپ یا شراکت جواز اخلئ نو ستاسو په اکاونټ کې د 1 میلیون افغانیو په اندازه باید پیسې وي. تاسو باید 1 میلیون افغانیو په اندازه بانک سټیټمنټ ثبت مرکزي ته وړاندې کړئ. که چیرې دغه دواړه له تاسو سره نه وي تاسو نشئ کولی چې جواز واخلئ. دا شرط پخوا نه و، په دې وروستیو کې رامنځته شوی. زموږ غوښتنه دا و چې دغه شرایط باید وضع نشي ولې د ثبت مرکزي لخوا موږ ته داسې دلایل وړاندې شو چې د افغانستان د تجارتي جوازونو څخه په نورو هیوادونو کې ډېر سوء استفاده کیږي. خلک راځي په ډېرو کم امکاناتو جواز اخلي، بیا په دې باندې تجارتي پاسپورت اخلي، نورو هیوادونو ته ځي. دا هغه موضوعات دي چې د دې سبب شوی تر څو ثبت مرکزي په کل کې د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت داسې یو تصمیم ونیسي. په 11مه برخه کې د لایسنس فیس دی چې یو ټاکلی فیس ورته تعین شوی. لکه شاوخوا د لومړي ځل لپاره چې تاسو یو عادي جواز اخلئ باید 2600 افغانۍ تاسو باید بانک تحویل کړئ او دغه بانک سلیپ له تاسو سره باید وي. دغه ټول مهم اسنادونه دي. کله چې دا اسنادونه برابر کړه نو دا اسنادونه تاسو ټول منظم کوئ او د جواز د صادروونکي مرجع ته ځئ. هغه مرجع کې تاسو دا اسنادونه ورته سپارئ. دغلته بیا دغو معلوماتو په رڼا کې ستاسو شرکت دپاره یو ټاین ورکول کیږي. ګورئ یو ستاسو خپل ټاین دی، یو د شرکت ټاین دی. ستاسو ټاین او د شرکت سره فرق کوي. دلته د شرکت دپاره بیل ټاین صادریږي او دا ټاین ستاسو د ټولو معلوماتو په رڼا کې صادریږي چې تاسو نوم غوره کړی
وي، تاسو ادرس باید معلوم وي، موقعیت باید معلوم وي، مکمل معلومات تاسو برابر کړی وي، د اسنادونه برابر کړی وي. دغلته د جواز صادروونکي برخې ته راځئ. په دغه برخه کې د ستاسو اسناد کتل کېږي چې کله مکمل وو بیا تاسو ته وایي چې تاسو د شرکت لپاره یو ټي آی ان واخلئ. همغلته په 15 دقیقو کې تاسو ته ټي آی ان صادریږي، تاسو ټي آی ان اخلئ. د ټي آی ان د اخیستلو څخه وروسته بیا په 9 پړاو کې تاسو خپل دا ټول اسنادونه د ټي آی ان سره یو ځای ټول مکمل کوئ، لیست کوئ، ګورئ چې دې کې څه ستونزه نه وي. او په دغه برخه کې د جواز د صادروونکي مرکز لخوا هم مرسته کېږي، یعنې هغوی تاسو سره په ګډه ستاسو دا ټول اسنادونه ګوري چې کوي چې ستونزه پکې نه وي. په لاسمه برخه کې بیا نو ستاسو اسنادونه ټول منظم سو، اسنادونه سپارل کېږي، تاسو ته وخت تعینېږي چې سبا یا بل سبا راشئ او خپل جواز واخلئ. مبارک مو شه، تاسو کولی شئ چې دغه جواز واخلئ او ترې استفاده وکړئ. یعنې ټول جواز په 3 ورځو کې اخیستل کېږي، هغه چې ډېر زیات وخت ورباندې ولګي 3 ورځې دی. اکثر اوقاتو کې په 1 ورځ 2 ورځو کې جواز تاسو ته درکول کېږي، ډېره ستونزه پکې نه وي. ولې ممکن ځینې جوازونه لږ وخت ونیسي، په 3 ورځ حتما تاسو ته جواز درکول کېږي. تاسو ته باید ووایم چې د جواز مدت پخوا 3 کاله و، اوس 1 کال سوی. کله چې تاسو ته جواز تمدیدوئ نو تاسو ته بیا حق درکول کېږي چې د 1 کال یا هم د 2 کالونو لپاره تاسو خپل جواز تمدید کړئ. په 3م پړاو کې تاسو ته د جوازونو فیسونه او ټول لګښتونه تشریح کوم. لومړی کله چې تاسو غواړئ یو انتفاعي جواز واخلئ، انفرادي وي او یا هم که شراکت وي، د لومړي ځل لپاره 1500 افغانۍ د جواز د چاپ نه اخیستل کېږي، 100 افغانۍ د جواز د فیس نه اخیستل کېږي، 2000 افغانۍ بیا د جواز اداري خدماتونو په برخه کې اخیستل کېږي، چې ټول ټال د لومړي ځل لپاره په یو عادي جواز چې تاسو اخلئ نو 2600 مصرف راځي. که چیرې تاسو دغه جواز تمدیدوئ نو د تمدید په برخه کې بیا د لومړي ځل لپاره 1500 افغانۍ بیا د جواز چاپ اخیستل کېږي، 12000 افغانۍ بیا د هر کال د تمدید په برخه اخیستل کېږي. یعنې که چیرې تاسو جواز تمدیدوئ نو د تمدید قیمت د 1 کال په سر 12000 افغانۍ دی، چې ټول ټال بیا 12500 افغانۍ کېږي. د سکټوري جواز قیمت بیا 4000 افغانۍ دی، چې په دغه 4000 افغانیو کې 2000 افغانۍ د اداري خدمتونو لپاره، همدارنګه 2000 افغانۍ د جواز د فیس لپاره اخیستل کېږي. که چیرې تاسو په خپل جواز کې تغییرات راوړئ نو تغییرات په صورت کې باید تاسو 2000 افغانۍ ورکړئ. او همدارنګه که چیرې د کاروبار بندول غواړئ نو د بندولو په وخت کې هم باید 2000 افغانۍ تاسو ورکړئ. او که چیرې تاسو نه دغه جواز ورکېږي، سوځېږي یا کوم بل مشکل پیښیږي او تاسو غواړئ چې خپل د جواز د سره واخلئ نو تاسو ثبت مرکزي ته مراجعه کوئ، فقط د چاپ پیسې ورکوئ، یعنې 1500 افغانۍ ورکوئ، نور تاسو ته جواز ایشو کېږي. د جواز د شکل د تغیرولو په برخه کې مثلا زه انفرادي جواز لرم، غواړم چې دا پارتنرشپ ته واړوم، یا زما جواز پارتنرشپ دی، زه غواړم چې دا انفرادي کړم. په دغه حالاتو کې هم موږ د 1500 افغانۍ اخلي. دوستانو، بله مهمه موضوع دا ده چې تاسو باید په وخت باندې خپل جواز تمدید کړئ. که چیرې په خپل وخت تمدید نه کړئ نو تاسو باندې جریمه راځي. که چیرې دا شرکت نو په شرکت باندې 10000 افغانۍ جریمه راځي، او که چیرې انفرادي جواز وي په دغه صورت کې 6000 جریمه راځي. او بله برخه دا ده چې که چیرې تاسو غواړئ چې د بهرنیو اتباعو دپاره دعوتنامې ولېږئ، د دعوتنامې په صورت کې که چیرې ستاسو شرکت انفرادي وي نو په دغه حالت کې تاسو باید 1000 افغانۍ ورکړئ. او که چیرې انفرادي نه وي، شرکت وي، نو د هر شخص په سر باید تاسو 6000 افغانۍ ثبت مرکزي ته ورکړئ. ثبت مرکزي لخوا بیا تاسو ته یو دعوتنامه درکول کېږي. دغه دعوتنامې په اساس چې دا دعوتنامه بیا د بهرنیو چارو وزارت سره ثبت وي او قابل د اعتبار وي، د دغه چینل په واسطه تاسو کولی شئ چې بهرنۍ ته به افغانستان د خپل د کاروبار لپاره را دعوت کړئ. نو په کل کې دا وایم چې که چیرې انفرادي جواز ولرئ او یو بهرنۍ ته به تاسو افغانستان ته دعوت کړئ نو باید 1000 افغانۍ ورکړئ. او که چیرې شراکت وي په دغه صورت کې باید تاسو د هر شخص په سر 6000 افغانۍ ثبت مرکزي ته ورکړئ. که چیرې تاسو امنیتي جواز اخلئ نو 1500 افغانۍ د جواز د چاپ دی، 4,00,000 افغانۍ د جواز ګارنټي یا ضمانت دی، فیس دی، 2000 افغانۍ بیا د جواز هغه اداري مصارف دي چې تاسو حتما باید ثبت مرکزي ته ورکړئ. ټول تاسو نه 4,2500 افغانۍ اخیستل کېږي. کله چې تاسو دغه جواز غواړئ چې تمدید کړئ، د تمدید په صورت کې بیا تاسو 1500 افغانۍ د جواز د چاپ لپاره ورکوئ او 2,00,000 افغانۍ بیا تاسو د تمدید لپاره ورکوئ. یعنی
په نورو جوازونو کې داسې ده چې لومړی جواز اخیستل اسانه ده ارزانه ده، ولې په امنیتي برخو کې لومړی جواز اخیستل ډېر زیات سخت دی چې تاسو باید 4,02,500 افغانۍ ورکړئ، او د تمدید په صورت کې بیا تاسو 2,500 افغانۍ باید هر کال حکومت ته ورکړئ. درنو هیوادوالو، دا د جواز د اخېستلو ټول مصارف لګښتونه چې په مختلف پړاوونو کې مصارف راځي، هغه که د جریمې برخه ده، که د تمدید په برخه کې دی، یا هم د جواز د ورکېدو په برخه کې ده، او یا هم که چیرې تاسو غواړئ چې د مختلفو هیوادونو څخه کارمندان یا د مختلفو هیوادونو اتباع افغانستان ته دعوت کړئ. دا مکمل معلومات تاسو ته په دغه ویډیو کې شریک شو. که ستاسو دا ویډیو خوښه سوی وي نو حتما له خپلو ملګرو دوستانو سره شریک کړئ چې دوی هم په دې پروسیجر باندې پوه شي. دوستانو، اکثره حالاتو کې هیوادوال په دې خوشحالیږي چې موږ جواز واخیسته. جواز اخیستل ډېر اسانه ده، په 100 افغانۍ تاسو ته جواز درکول کېږي. ولې دوستانو، د جواز اخیستلو څخه مخکې ډېر مهم موضوعات دي چې تاسو په ذهن کې باید وي. تاسو ته مې ویل چې جواز اخیستل اسان دی، ولې د جواز ځوابول ډېر سخت کار دی. د جواز اخیستلو څخه مخکې دغه 4 خبرې تاسو په ذهن کې باید وي. لومړی، د جواز ثبت بهیر او شرایط څه دي؟ زه څنګه کولی شم جواز واخلم، څنګه کولی شم دا جواز ثبت کړم، په کومو شرایطو باندې ثبتولی شم، په دې باندې ځان ملا کړئ. دومره برخه کې د جواز د ثبت لګښت دی چې په جواز باندې څومره مصرف راځي. دا ټول مکمل شرایط چې ما مخکې په ویډیو کې تشریح کړه باید ستاسو په ذهن کې وي. د مالیاتو شرایط ډېر زیات مهم دی، حتما دا ولولئ، په قانون کې شته دی، ځان په دې پوه کړئ. مخکې له دې چې جواز اخلئ په دې ځان پوه کړئ چې تاسو روبوار ګزارش ورکولی شئ. که چیرې په مالیاتو ځان پوه نه کړئ، ډاډمن اوسئ چې ستاسو ځای به زندان وي، او یا هم تاسو باندې به جرایم راځي، قرضداره کیږئ، مجبوریږئ چې خپل کور خرڅ کړئ، خپل ځمکې خرڅ کړئ تر څو د دولت پور ورکړئ. دا داسې یو بدبختي ده که چیرې تاسو په وخت خپل جرایم پاک نه کړئ، د وخت په تېرېدو سره تاسو باندې نور جرایم راځي، نور راځي. نو هر کله چې تاسو یو تشبث غواړئ چې پیل کړئ او جواز واخلئ، نو تاسو باید د مالیاتو قانون ولولئ او خپل د فعالیتونو منظم ګزارش وړاندې کړئ. بله مهمه برخه د تشبث د تړلو وړتیا ده. دا ډیره مهمه ده چې کله تاسو هم یو فعالیت پیلوئ نو د بندولو یا تړلو په لارو چارو ځان پوه کړئ. اکثره اوقاتو کې داسې کېږي چې 2 کسه سره یوځای کېږي او جواز اخلي، ولې بیا دغه 2 کسه سره ورانېږي، یا یو شخص دلته وي، بل شخص نورو هیوادونو ته ځي، سفر کوي، مهاجر کېږي، افغانستان پرېږدي. نو کله چې دوی غواړي چې بېرته دا جواز وتړي، بند کړي، نو د دواړو حضور بیا شرط وي دلته. په اکثرو اوقاتو کې دغه دوستان دواړه نه حاضرېږي چې دا جواز وتړي. دا ډېره مهمه ده چې کله تاسو جواز اخلئ نو د بندولو په لارو چارو باندې ځان پوه کړئ. د بندولو ټول شرایط باید وګورئ چې کوم شرایط دي. اول شرط دا ده چې طرفین دواړه باید حاضر واوسي. دوم شرط دا ده چې باید تاسو مالیات ټول پاک وي. دریم شرط دا ده چې تاسو باید قرضدار ونه اوسئ. دا هغه موضوعات دي چې تاسو په ذهن کې باید واوسي. بله برخه د معنوي ملکیت یا ستاسو برانډ ده چې کله تاسو یو فعالیت پیلوئ، طبعا په یو نوم پیلوئ، په یو ځای کې پیلوئ، او په اکثرو ځایونو کې زموږ هیوادوال په دې خوشحالیږي چې دوی په خپل نوم یو کاروبار پیل کړي. نو که چیرې تاسو دا کاروبار پر مخ نشئ وړلی، ستاسو دا نوم جریحهداره کېږي، د مشکلاتو سره مخامخ کېږي، تاسو بدنامېږئ، ستاسو برانډ له منځه ځي، او په آینده کې که چیرې تاسو بیا غواړئ چې په همدغه نوم په همدغه برانډ باندې فعالیت پیل کړئ، نو دا یو ځل مات سوی نوم دی، دا یو ځل ورشکست سوی شرکت دی، نو بیا خلک ورباندې اعتماد نه کوي. ستاسو برانډ تاسو ته ډېر ویلیو او ارزښت لري. نو هر کله چې تاسو کاروبار پیلوئ، خپل برانډ، خپل نوم، خپل عزت او شخصیت ته وګورئ، بیا کاروبار پیل کړئ. نو درنو هیوادوالو، د تاسو څخه مې غوښتنه ده چې د جواز د اخیستلو څخه مخکې دغه 4 یا 5 مواد چې ما مخکې تشریح کړه تاسو په نظر کې ونیسئ. هر کله چې پوه شئ چې دغه ټول شرایط تاسو پوره کړي او کولی شئ چې پر مخ لاړ شئ، بیا نور خپل استعدادونه منظم کړئ، ثبت مرکزي ته ولاړ شئ، خپل جواز واخلئ. بله موضوع چې ډېره مهمه ده زموږ 5مه مرحله ده. 5مه مرحله د پانګونې او کاروبار مهم قوانین او مقررات دي. هر کله چې تاسو یو کاروبار پیلوئ نو دغه څو قوانین او مقررات دي چې تاسو باید حتما ولولئ. پر عوایدو د مالیاتو قانون دی، د کار قانون دی، د محدود المسؤلیت شرکتونو قانون دی، د سوداګرۍ قانون دی، د سوداګریزو قراردادونو او د ملکیتونو د پلور قانون دی، د مشارکت قانون، د نادولتي سازمانونو قانون او د افغانستان بانک قانون دی.
دا هغه مهم قوانین چې د کاروبار د پیلولو مخکې باید تاسو حتما ولولئ. دا قوانین ډیر دي ولې زموږ د برنامې د حوصلې څخه وتلی یعنی وخت ډیر کم دی. نه غواړم چې ستاسو وخت په دغه کلیپ کې ډیر ونیسم. دې دپاره یو بل منظم کلیپ جوړوم چې حتما تاسو ته رسوم. نو تاسو په تمه واوسئ انشاءالله چې ډیر زر د افغانستان د پانګونې او همدارنګه د کاروبار د پیلولو لپاره چې کوم مهم قوانین او مقررات دي تاسو په یو جلا کلیپ کې ترتیبوم تنظیموم او تاسو ته پورې رسوم. په پای کې زما غوښتنه دا ده چې یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن ووهئ، دوستانو سره شریک کړئ. که کوم نظر لرئ یا انتقاد لرئ، پیشنهاد لرئ، هر څه چې لرئ تاسو په کمنټ کې ولیکئ. زه دا ټول کمنټونه لولم. غوښتنه مې دا ده چې ما دغه لړۍ پیل کړی، هدف مې دا دی چې زموږ دا بېوزله بیچاره فقیر خلک باید د خپل داخلي امکاناتو څخه استفاده وکړي، په خپلو خپو ودرېږي، خپل کاروبار پیل کړي او پر مخ لاړ شي. نو دوی دپاره زه دغه ویډیوګانې جوړوم او دا ویډیوګانې تاسو وګورئ او دوی سره شریک کړئ تر څو دا زما غږ ټولو ته ورسیږي او موږ وکولی شو چې په افغانستان کې یو منظم اقتصادي تحول رامنځته کړو.